د ځان په اړه د خلکو د منفي خبرو مخه څنګه ونیسو؟ سلامونه مې قبول کړئ دوستانو، امید دی چې ټول بروغ جوړ یاستئ. دوستانو، موږ نشو کولی د خلکو د منفي خبرو مخه ونیسو، خو کولی شو د هغوی په خبرو کې مثبتې او منفي خبرې بیلې کړو، مثبتې ومنو او منفي حذف کړو. خدای پاک ټولو انسانانو ته د حذف یو بټنه ورکړې ده. یوه ورځ مې له داسې یو کس سره خبرې کولې چې له یو منفي نظره پلار سره لوی شوی و. د ده په خبره پلار به یې هڅه کوله چې تل یې ورټي او منفي خبرې ورته وکړي. د مثال په توګه پلار به ورته ویل، له تا څخه هیڅ هم نه جوړیږي. دغه کس د خپل عمر په 40 کلنۍ او 30 کلنۍ کې په ډیر بد وضعیت کې و. هغه له کالج څخه تحصیلي اسناد هم ترلاسه کړي وو، خو لا هم په دې نه و بریالی شوی چې د ځان لپاره ښه دنده او کار پیدا کړي. ویل یې، د پلار خبره مې تل په غوږونو کې انګازې کوي چې ته هیڅکله نشې کامیابېدی او هیڅکله هم نشې بریالی کېدی، ته یې وړتیا نه لرې. ان تر دې چې کله پلار د مرګ په بستره پروت و، نو هم ورته یې وویل چې پوهیږي ورور به دې هیڅ ځای ته ونه رسیږي، دغه راز ته هم یې. دا وروستۍ خبرې وې چې له پلار څخه یې اورېدلې وې. دې کس کلونه له دې منفي افکارو سره ژوند کړی و. هغه د ځان لپاره ښه دنده نه شوه پیدا کولی. که به په کومه ورځپاڼه کې د هغه د مسلک اړوند دنده اعلان شوه، ده به ځکه ورته وړاندیز نه کاوه چې فکر یې کاوه چې وړتیا یې نه لري، ویرې به واخیست. د دې هر څه اصلي لامل یې د خپل ګران پلار هغه منفي خبرې وې چې دې ته به یې وخت نا وخت کولې. دې کس یوه ورځ د ذهنیت جوړونې په اړه زما دا خبرې واورېدې چې څه ډول منفي افکار زموږ په ژوند باندې بد اغیز کولی شي. هغه پوه شو چې د پلار منفي خبرو یې د هغه په ذهن کې سنګر نیولی دی. هغه د حذف د بټنې کې کاغل پیل کړل او د خپل ذهن سافټویر یې دویم ځلې پروګرام کړ. کله چې واورېدل، ته د هیڅ کار ترسره کولو وړتیا نه لرې، د حذف بټنې کې کاغله او ویې ویل، زه قدرت لرم، زه وړتیا لرم. کله چې واورېدل، ته هیڅ ځای ته نشې رسېدی، د حذف کلمه کې کاغله او ویې ویل، زه خپل راتلونکی په خپل لاس ټاکم، زه به هغه ځای ته رسیږم چې ترسره کولو لپاره یې خدای پاک پیدا کړی یم. هغه نن یو بریالی سړی دی، ښکلی او بریالی کورنۍ لري، ژوند یې په ټوله معنی بدل شو. کېدای شي تاسو هم د هغه په څیر واوسئ او د پلار مینه مو نوې تجربه کړي. له نیکه مرغه باید ووایم چې تاسو له ځان سره د خدای پاک مینه لرئ. دوستانو، دا ډیر مهم معلومات چې تاسو ته مو راټول کړي او تاسو سره مو شریک کړل چې څنګه د خپل ځان په اړه د منفي خبرو مخه ونیسو او یو مثبت سوچ وکړو. که ویډیو مو خوښه شوې وي، ضروري درسره لایک کړئ او له نورو په زړه پورې ویډیوګانو لپاره درسره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ.